بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو الف خان شیرپوس تاسو په خدمت کې یو وار بیا حاضر دي کتونکو دا مخال زمون سره د بټخیلی دا خاندان موجود دي ضرورت په مخ راغست دي نسته په مخ راغست دي د غربت په وجه باندې دا خلک کیمرې تر مخامخ کیږي خو مجبوری نه و نو مشکل ده چې څوک کیمرې تر مخامخ شي ورسره دا خبره کوم کدونکو چې په کیمرې څوک هم راځي یو سړی وي تا تحقیق ونه کړ تا غزه ته لاړې تا دا پته نشته دي د رنگ رنگ خبرې د خلکو اورو دا دروغ دی خو رښتیا دي ججمنت تاسو کوي سوچ په تاسو کوي چې دې د خولې نه دا کم لفظ وباسي د خبرو کې حقیقت ته خو نه دي او بیا چې کیمرې ته څوک راځي نو خو هغه ار څوک راځي نو انشاءالله زما د درد نه به خالي نه ځي خو مالدار دی خو غریب دی خو دغه سلسله به روانه وي دا راغلی د بټخې نه بټخیلې نه سره د خپلو بچو د لوریانو ستا نوم څه دی صاحب ایوب خان جی ایوب خان صاحب تاسو د کوم ځای دغه بټخېبټخېله کې د کوم ځای تانیس ستا څو بچي دي زما څلور بچي دي یو مې زوی دی او هغه زوی خو څه مونږ صدقه مغه نه کوي ما د کور نه لرې کړی او بس دا خپل بچي دي راسره یودرې لوریانې ده او یو لور مې بیماره ده ما کور پرېښودې ده یو لور دې بیماره ګاونډیانو ته مې پرېښودې ده او درې دا دي او درې دا مره وشته دغه مې کور والې دي جی نو څلور لوریانې دي څلور بچي مې دي دغه هلک خو ما لکه دغه کړی دی کیمرې ته څنګه رالی خپلې غریبۍ راوستې وو جی بس دا لمبر را کړی وو ستاسو چا او زمون د تروز به د دې تخبې کې اوسېږي نو هغه ستاسو دغه ینی ویډیو ټول هر څه ینی نو بیا هغه ما ته رینګ وکړه چې بای ته د ګردو بیمارې او ته لاړ شه او الله پاک به ستاسو رحم وکړي او صدقه به وکړي بچی به دې هم دغه شي تاسو ته به هم صدقه وشي وایي خپل پر هغه سر نه دلته کې رالی چېرته نور د ډېر لرې نه رالی که نه یاره سر نو بس ستاسو نمبر به چېرته په موبایل کې تللی وو نو هغه نمبر بیا ما نه څه قسمه غریبي ده ما زما دغه بیماری مو دا بچی می دی او د خدای تعالی غریبی مو لکه دا زما کاغذونه دي دا څه بیماری دا زما د ګردو کاغذونه دي ګردو کې څه چلی ګردو کې زما زخم دی او تکلیف ما ته چې کار کوم بچ پاسه مې بیا دوباره زما نه کیږي لکه او د زو بیا دا د وایني زما دا ټولې د کوم استعمالومه او نو دغه دغه دی او دا کور باندې مې په 5000 روپۍ میاشت کار کې 2500 روپۍ کرایه ورکوم او دا بلونه دي د بجلی وس راغلي د ګیس دو 500 کې زه د ګیس بل جمع کوم او دا دغه جمع کوم دا د ګیس نو ګیس بل لښته لګدا دا راته شته د مالک له بولې دي دا ولې سر بچی ته څنګه بابا د لس در کوي پیسې در کوي ولې نا جوړه دي نا جوړه دي او تم نا جوړه بچی په دې څه چلو شو داسې دا بس دې باندې اکثر دې څه کیږي کله کله ډاکټر ته خو لیدا بس دوای نه موې نه خوري لکه بیا خی بیا دوباره په بس ته ساسر کې راشي دا ماشوم دا د دې دیم لکه دماغ کې لپاره پرخته دماغ سره وای بچي وای ما په دماغ کې پرخته او لکه لازم ما پلا د لیکي او پیسې نشته سره کور جون څنګه تیری د وسه په د څه وخت تیری کی چې لکه زمو سره د مو غریبانان خلک یو مو سره د دوه پیسې نشته او اوس په تخ شن ناس یو یان ته مو غریب مې جره سره سکول د زه د خپل تنخال ملا وایو هر کای سکول وې نه سپارې سبق وې نه نه د دې دماغ لپاره دا ما شوم وې ها ته څه وې کور جون څنګه تیری پلار دې ګټه کوي نه مزدوری کوي نه دی واقعي بیمار دی او جی ها ته څه ویل غواړي زين چې مولا پیسې ها سکول وی نه جی سکول نه وی نه سي باري سبا او جی مدرسې ته ځي ها جامې کپڑے د لاخلي بوتل نه ولي هغه څه پیسې نه نه جوړ کتون کو دي مورکه سره به خبرې کو دا مورکه په 15000 روپے باندې کار کوي مور څه وای په دې موقع باندې کور جون څنګه تیری بس روری نه 15000 روپے اسکول کې کار کوم 15000 روپے لا کوي نه هغه کې سلون نیم زر کرای ور کما امون د خدای په اثر نه سو کله یو کله نه وای نو خدای ته سوال کوم چې مونږ ته خدای څه هغه کې خاون می دا نه جوړه دي پروته
نمونګای چې خدای برزاده پر موږ د څوک لګې امداد راته کوي نو را دي کړه لسر لګې ډېرې چې موږ په دې خپل خامن له علاج کو او کو خپل کور را له خدای پاک را کې نو خوای خپل کور پر دې پر دې کوي لوريانه د نس وړي هاو کنه لوريانه مرانه غواړي جامه جوړه په ایزار نار سره نه غواړي نو که پسو له کوم وړي چې سین نو په کم دین راشي خپل دغه مزدوري کوم را پیدا کوم لروړ من لګ ډېرې نو هغه سره گزاره کوم نو سوکو د لوريانه دی ورکړي نه جنې می دی ورکړي کتونکو خدا تاسو ته روغ رمټ ښکاري نو بیمار دی د ګردو او بیا چې کور کې صرف تور سری وي د ګټې وټې څوک نه وي کاکې هم بیماره ده کاکې هم علاج پکار دی هغه د دې چې کوم دی نو دماغي فرق دی دم ډاکټر ته ښودل دي خو هغه مورکۍ چې کومه ده په 5000 روپۍ میاشت کار کوي او په هغه 5000 روپۍ میاشت کې دا ټول ساتي 4500 سړی کری ورکوي جی 500 موږ سره پاتې شي او لکه که څوک چا کړی دي چې دغه مغه پاتې شي نو هغه زما د بچو له رالیږي جی گاونڈیاں را لی گی خدا سر پسر ولر دے لکا پتی کہ دروغ سا خبر ہے زمین پکا جس بتا لا منگ راغ لے کور تو بدر گلے کو لکا خپل مجبوری زدل ترا وستے ما زان سڑے او لگی نو چاہتا لاس نہ نیسی خو چی مجبوری شی او دغشی نو لکا دغی دا پار منگ دغا کو جی بلکہ تن کو د سبا سپت نه لګی نو خدای نن روزی زما 15 ویډیو غانی زر روپۍ لګا چانه کرس کړی دی دور گاون کې اچ چم نه راکولې به می دا مشمول غلط پځی چانه راوړل زما په خل خپل میس نه راوړلې هغه چا سره چې مدرسې کې سبق وای نو هغه تر په 270 روپۍ ټیکټو لګا سلو سیټ زمونږو لګا 270 حسابو لګا زر روپۍ پاره لګی هغه زمونږ نه راشي نو زر روپۍ دا یوړه خوشوي نو ما ولګه کرے ولګې در زمونږ ها او جی راضی اور سړی بیا خپل قسمت خوري چا قسمت کی وی خو نوی خدا هغه مسافر پیسې چې چاله دی ورکړي هغه ویله ورکا اوس کتونکو کری یې قرض کړه خوراک ونه شو بل څه ونه شو خو بس لاړه لوراله دغه یو خبره به وشي نو ضروري مرسیال شي ډېر ضرورتمند دي بټخیله کې خو څوک تاسو له کور ته درځي نو کوم ځای ته درځي راځي څوک اس پرس کې خو څوک درځي ولته تعالی امداد تاڼي ته جي زما نمبر تاسو به در کوم در تاڼي مو زه خو لکه اصل کې لکه منګور کې اوسېګم او لکه کلم چې دینو تاڼه ده لکه او لکه مور پلار می نشته دی مړ دی یو رور می دی هغه په لاور کې دی هغه خپل نوکری کوي هغه زمونږ دغه مغه نه کوي نو کتون کو یخ پنی غورتلیم شه مونږ تمرا لګلی شه په خپل دواګانو کې میاس ساته ډیر مننه خوشاله اوسه